আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। দ্য স্পেশালি আল্লাহ তাআলা পনামে বিয়া হাম খুশালেম চে হাজার বিয়া আস্তাস পুচো পড় কি হাজির এগম আউজ মুং আফসাস হো দে সৌদাগরিজ ও আড়ি খো দে মজমুন থ ইনবান লান দে বিয়া হাম খবল মাউজুগান ও তা ইদহামা ওয়ার কো জমুং আফসাস ও দে ননানি দার্স মাউজু বিয়া হাম আস্তাস ও দ্বয়েম ফসল পরি থড়ালে দা চে জমুং আফসাস ও দ্বয়েম ফসল রাফুর লিখলে লিখনে বাঁধে চরখিগি چې په دې اکلا باندې موږ په تیر سات کې ابتدایي بحث ولرو د تعریفاتو باندې د هغه په اهمیت باندې او یو څه ډولونه موږ او تاسو د راپور په اکلا باندې مطالعه کړ. زمونږ د نننۍ جلسې یا د نننۍ غونډې موضوع چې دا هغه بیا هم د دغه راپور د ډولونو په اکلا باندې ده چې موږ او تاسو په نننۍ درس کې دوه ډوله نور هم د راپور ډولونه لولو چې او له هغې څخه جملې څخه لنډ منځنی او ستر راپورونه دي او دویم برخه یې زموږ تاسو د موخې له نظره راپورونه دي چې په دې هکله باندې به انشاءالله بحث ولرو او په اخر کې به موږ تاسو د راپور جوړښت باندې یا د هغه هغه سټرکچر باندې ساختار باندې به موږ تاسو چې وکړو بحث ولرو. نو راځو خپل درس شروع کوو د لنډ منځني او ستر راپورونو په برخه باندې دلته بحث کوو. کله موږ او تاسو چې د لنډ راپور څخه بحث کوو، اصلا د لنډ هدف دلته دا ده چې کوم محتوا یا حجم چې موږ او تاسو په دغه خپل راپور کې ځای په ځای کوو یا کومه څېړنه چې ترسره کوو هغه لنډ وي، لږ وي. نو کله چې محتوا کمه وه، حجم د راپور کمه، نو موږ او تاسو ورته د لنډ راپور نوم هم ورکوی شو. د مثال په توګه باندې موږ ویلی شو چې هغه راپورونه چې یو صفحه وي نو هغه ته موږ او تاسو لنډ راپور ویلی شو. مثلا په یو بانک کې د بانک د مامور لخوا نه د لون یا د قرضې په ورکړه کې مشتریانو لپاره دا چې کوم یو راپور وړاندې کوي خپل ټاپ لیول مینجمنت ته، موږ او تاسو دغه د لنډ راپور نوم ورکوی شو. بل ډول راپور نه چې موږ بحث کوو هغه منځنی راپور ده. منځنی راپور نه چې کله موږ غږیږو هدف دا ده چې نی وسط کې قرار نیسي، نه ډیر اوږد وي او نه هم ډیر لنډ وي، نه دومره وي لکه اویا اتیا صفې یا شپېته صفې راپور اوسیږي او نه هم دومره لنډ وي چې یو یا دوه صفې اوسیږي. یعنی هغه ګزارشونه چې نه لنډ وي او نه اوږده وي، نو موږ او تاسو ورته د منځني راپور روم هم ورکوی شو. لکه څنګه چې تاسو په سلایډ کې مثال کې ګورئ، مثلا کله چې موږ یو خبری راپور آماده کوو برابرو، یو منځنی راپور ده یا هم کوم یو علمی راپور وي چې متوسط وي، نه ډیر اوږد او نه ډیر لنډ، نو دا زموږ اوسو منځنی راپورونو کې راځي. بل موضوع چې دا هغه پاک ته دی ستر راپورونه دي. بعضې داسې ګزارشونه دي چې د هغه محتوا او حجم ډیر زیات وي او څېړنه هم ډیره پراخه وي، داسې نه وي چې په یو ورځ دوه ورځو یا یو هفته کې دغه راپور آماده کیږي یا تهیه کیږي. امکان دی ولري دوه میاشتې، درې میاشتې، شپږ میاشتې راپور دی تهیه کولو او د آماده کولو کې لګیږي او مثلا شپېته صفې، اویا صفې، سل صفې، یو سل شل صفې راپور اوسیږي. نو دا ډول راپورونه هم موږ لرو چې دې ته موږ او تاسو ستر راپورونه هم ویلی شو. نو هدف دلته دا ده چې کله راپور په ستر راپور باندې موږ تقسیموو، یا راپور موږ او تاسو په کوچني راپور باندې تقسیموو، یا راپور په منځني راپور باندې تقسیموو، نو هدف صرف او صرف د محتویاتو څخه ده. یعنی که محتویات ډیر ول ستر راپور شو، که محتویات کم شو کوچنی راپور شو یا لنډ راپور شو، او که چیرته د دواړو په متوسط کې وي بیا موږ او تاسو د متوسط راپور یا د منځني راپور نوم هم ورکوی شو. بعضې نور داسې راپورونه دي چې موږ هغه د موخې له نظره طبقه بندي او تقسیم بندي کوو. دا خو د محتوا له نظره شو. یعنی بعضې داسې راپورونه دي چې د کوم هدف لپاره لیکل کیږي. نو که چیرته د هدف له اړخ نه موږ غواړو چې راپور تقسیم بندي کړو، نو په لاندې ډولونو باندې موږ راپور چې کوی شو تقسیموی شو. لکه څنګه چې تاسو په سلایډ کې ګورئ، مثلا په دې راپورونو کې لومړی چې دا د کار راپور ده یا کاري راپور ده. مثلا په یو سازمان کې هغه
ډیپارټمنټونه یا هغه مدیریتونه د چې خپل د ورځني کار پاکله باندې خپل پورته مدیر ته یا خپل امیر ته یا په کل رئیس ته کوم یو گزارش ورکوي یا رپورټ ورکوي، نو موږ تاسو ورته د کاري راپور نوم ورکوي شو. دغه کاري راپورونه فرض کړه د یو ورځ د کاري د جریان پاکله باندې تاسو رپورټ ورکوي شو چې په یو ورځ کې کوم کارونه تاسو ترسره کوي یا په کل کې هغه مدیریت کوم کارونه ترسره کړل، د هغه رپورټ ورکول کیږي، یا د هفتې په جریان کې کوم کارونه ترسره شول د هغې رپورټ ورکول کیږي، حتی د میاشت په جریان کې روبوار او یا هم په کلنی شکل سره، یعنی یو مدیریت مشخص په یو کال کې کوم کړنې ترسره کړي یا کارونه ترسره کړي، د هغه رپورټ چې ورکوو موږ دې ته کاري راپور یا د کار راپور وایو، چې موږ او تاسو دا د هدف له نظر چک او طبقه بندي کو. بل راپور چې موږ او تاسو د موخې له نقطې نظر نه تقسیم بندي کو هغه تحصیلي راپور ده. په تحصیلي راپور کې مثلا د یو محصل د تحصیلي پرمختګ بیانونکی ده، خصوصا دا هغه راپورونه دي چې د یو محصل لخوا د تحقیق په برخه کې یا کله چې د فراغت موضوع وي په ماسټریز په ماسټر کې وي یا پی ایچ ډی کې وي، د هغې لخوا کوم څېړنې چې ترسره کیږي او د هغې پاکله باندې یو رپورټ برابروي، نو موږ تاسو د دغې نوم ورکوی شو. بل چې دا هغه خبری راپور ده، مثلا تاسو به لیدلی وي په تلویزیونو کې یا هم په رادیوګانو کې کله چې دغه د اطلاع رسولو لپاره کوم یو گزارش برابرېږي د یو موضوع په هکله باندې، یو ځای کې کومه پیښه رامنځته شوې وي د هغې په هکله باندې دوی گزارش ورکوي، نو دې ته موږ تاسو خبری راپور نوم ورکوو. بل ډول راپور چې موږ تاسو په هغې باندې بحث لرو او هغې نه یادوري کوو هغه عمومي راپور ده. عمومي راپور نه هدف دا ده چې په یو اداره کې نه یوازې دا چې موږ کاري راپورونه چمتو کوو، یعنی کاري راپورونه خو د کار پاکله باندې چې د هغه مدیریت لخوا ترسره کیږي هغه موږ تاسو برابرو، که چیرته د یو ورځ په جریان کې وي یا د هفتې په جریان کې وي یا هم د میاشتې او د کال په جریان کې. برسیره پر دې موږ په اداراتو کې یا په سازمانونو کې ډیر زیات ډولونه ډولونه رپورټونه لرو، نو په هغې هکله باندې کوم رپورټونه چې موږ برابرو په یو سازمان کې او که چیرته د کار پاکله باندې وي یا د یو شکایت رامنځته کیدلو په اساس باندې د کارمندانو پاکله باندې کوم یو رپورټ چمتو کیږي، یا هم د بعضو کړنو په اړه باندې چې په یو سازمان کې ترسره شوی وي چې د هغې نتایج یا پایلې په سازمان باندې کوم منفي اغیزې درلودې، نو په دې هکله باندې کله چې یو سازمان د دې افراد یا د دغې موضوعاتو په هکله باندې خپل رپورټ برابروي، یعنی دغه ټول رپورټونه موږ تاسو په عمومي راپور کې راولو. یعنی که خلاص ووایو عمومي راپور نه هدف دلته دا ده چې سازمان هر ډول راپور چې برابروي هغه ټول په عمومي راپور کې یا جنرال رپورټ کې راځي. بل چې دا موږ تاسو په مشورتي رپورټ باندې بحث کوو یا په مشورتي راپور باندې، هدف له مشورتي راپور نه چی ده؟ هدف له مشورتي راپور نه دا ده که چیرته د راپور وړاندې کوونکي لخوا نه په بعضو برخو کې څه د مشورو غوښتنه وي یا په هغې هکله باندې مشورې ورکړل شوې وي، نو موږ دې ته تاسو ته چه وایو؟ مشورتي راپور وایو. یعنی رپورټ برابر شوی ده، د رپورټ موخه د مشورو وړاندې کول دي. مشورې چا ته وړاندې کیږي؟ مشورې هغه چا ته وړاندې کیږي څوک چې تصمیم نیسي، او تصمیم په سازمانونو کې ټول هغه لوړپوړي چارواکي یا ټاپ لیول مینجمنټ اصلا مسؤول دی تصمیم گیری په یو سازمان کې، نو په هغې موضوعاتو باندې د دوی لخوا نه مشورې ورکول کیږي. انتقادي راپورونه، مثلا بعضې وختو کې داسې رپورټونه هم برابرېږي چې هغه انتقادي بڼه لري. انتقادي بڼه په دې معنا مثلا د یو پیښې د تحلیلي او انتقادي کره کتنې او څېړنې لپاره چمتو کیږي. مخکې له مخکې رپورټ برابر شوی د بل چا لخوا نه، اما کله چې دغه رپورټ تحلیل کیږي، لیدل کیږي کوم گزارشونه چې په هغه رپورټ کې وړاندې شوي دي هغه درست نه دي،
په هغې کې د دوی لخوا نه نقد شتون لري، د دوی لخوا نه انتقاد شتون لري، د دوی لخوا نه بعضې مسایل او موضوعات دي چې د دوی د هغه اکسپیکټیشنز یا د دوی هغه معیارونو سره برابر نه دي. نو د دې په حکله باندې کله چې یو رپورټ برابرېږي یا وړاندې کیږي یا لیکل کیږي، نو دغه رپورټ یو انتقادي بڼه لري. یعنی ټول هغه محتویات یا ټول هغه گزارشونه یا ټول هغه موضوعات چې رپورټ کې مخکې وړاندې شوي ول، د هر یو لپاره یو نقد وړاندې کیږي. په کوم اساس، په کوم دلیل دغه موضوع چې د هغوی لخوا وړاندې شوې ده رد کیږي؟ ولې رد کیږي؟ هغه خپل اساس، کوم قانون وي، مقرره وي، پالیسي وي، په هغې د پکتو سره هغه خپل نقد وړاندې کوي. بل موضوع چې موږ تاسو په دې حکله باندې لرو هغه فنی راپور ده. په فنی راپور کې مثلا فنی متخصصین، هغه کارمندان چې دغه رپورټ برابروي، هغه فنی اشخاص وي. مثلا موږ تاسو د کمال خان بند په اکله باندې غږیږو، په دې اکله چې یو رپورټ برابرېږي، رپورټ لپاره فنی اشخاصو ته ضرورت ده. هغه انجینر وي، سرویر وي، مثلا هغه اقتصاددان وي چې د هغې هغه اقتصادي مسایل او موضوعات سیړي، نور که چېرته یو سوشلیست ته ضرورت وي. یعنی دلته څو هغه فنی همکاران یا کارمندان را یو ځای کیږي او یو رپورټ چې کوي برابروي. نو دا و په دې حکله باندې موضوعات. بل موضوع چې زموږ استاسو وړاندې کیږي هغه د راپور د جوړښت په حکله ده. یعنی کله چې موږ راپور لیکو یا جوړوو، په خپل راپور کې کوم مسایل او موضوعات موږ تاسو راولو؟ په خپل راپور کې د راپور سرلیک ته، یعنی خپله موږ راپور ته عنوان ورکوو چې په کوم نوم باندې تاسو دا رپورټ برابروئ. بل چې دا د راپور مطالب دي، یعنی د مطالبو لړلیک، اما ټیبل آف کانټینټ چې ورته وایو یا فهرست چې ورته وایو، اما فهرست یا د مطالبو لړلیک صرف صرف په هغه رپورټونو کې شتون لري یا ځای په ځای کیږي چې هغه اوږده رپورټونه وي، ستر رپورټونه وي. لنډ رپورټونو کې موږ تاسو هیڅ وخت ټیبل آف کانټینټ نه لرو. د راپور لنډیز شو، یعنی هغه سمری یا خپله هغه رپورټ موږ او تاسو په لومړي کې د هغه لنډیز وړاندې کوو، نو هغه برخه موږ او تاسو لرو. بل د راپور اصلي متن ده. د راپور اصلي متن په څو فصلونو کې موږ او تاسو برابرو، درې، څلور، هر څومره چې محتویات دی او رپورټ وي، او آخر کې موږ د رپورټ پای لرو چې په هغې کې د رپورټ وړاندې کوونکي لخوا، نور مسؤولین لخوا هغه امضا کیږي، وړاندې کیږي. او بعض وختو کې که چېرته موږ رپورټ کې زمایم ولرو یا اټیچمنټ ولرو یا ملپاڼې ولرو، نو هغه هم خپل رپورټ کې چیکو ځای په ځای کو. نو دا هغه موضوعات چې ستاسو په خدمت کې وړاندې شو. الله پاک دې وکړي چې ستاسو د پام وړ ګرځېدلی وي او تاسو تیر په شکل سره ګټه واخلئ. ستاسو د ټولو د بریاو په هیله، ښه وخت، ښې شبې، د الله پامان.